سږکال د روژې د اختر شاوخوا ورځو کې د اسرائیل او فلسطین ترمنځ هم تشدد مخ په زیاتېدو دی. له همدې امله امریکایي مسلمانانو د سپینې ماڼۍ د اختر د لمانځلو له مجازي غونډې سره مقاطعه وکړله. د امریکا د اسلامي اړیکو شورا د امریکا د نورو ملي اسلامي ټولنو سره یو ځای شوه چې د سپینې ماڼۍ د اختر د لمانځلو مجازي غونډې سره مقاطعه وکړي، دا ځکه چې د بایډن ادارې ځواب د اسرائیلي حکومت د اقداماتو په وړاندې په غزه او ختیځ بیت المقدس کې مایوسوونکی و. دا دود د بل کلینټن په وخت کې شروع شوی و چې د امریکا جمهور رئیسان په سپینې ماڼۍ کې د روژه ماتې ډوډۍ برابروي، خو سږکال ولسمشر جو بایډن او میرمنې جل بایډن دا مراسم په مجازي توګه ولمانځل. موږ د دې ورځې روحیه د امریکا په میلیونونو امریکایي مسلمانانو کې وینو. هغوی زموږ هیواد هره ورځ غښتلی کوي. په دې کې هغه زړور کارګران هم شامل دي چې په اوله کرښه کې خدمت کوي. ولسمشر بایډن دا ومنله چې د اسرائیل او فلسطین د شخړې فشار د نړۍ د مسلمانانو پر اذهانو زیات شوی دی. زما اداره به دې ته ادامه ورکړي چې فلسطینیان او اسرائیل او د سیمې نور شریکان ټول په ګډه د دوامدار امن لپاره کار وکړي. د شنبې په ورځ د امریکا په سترو ښارونو لکه نیویارک، باسټن او واشنگټن کې مظاهرې وشولې چې په کار ده د بایډن اداره د بشر له حقوقو نه د هغو سرغړونو چاره وکړي چې د اسرائیل حکومت یې د فلسطینیانو په وړاندې کوي. خو اسرائیل تل د ځان د دفاع مسله راپورته کوي او وایي حماس دې ته ځان مخکې له مخکې چمتو کړی و. دا لومړی ځل نه دی چې حماس د اسرائیل ملکیان په بې توپیری سره په توغندیو وویشتل او د فلسطین د ملکیانو تر شا پټیږي. د تیرې اونۍ په آخر کې ولسمشر بایډن د اسرائیل له لومړي وزیر بنیامین نتنیاهو او د فلسطین د ادارې له مشر محمود عباس سره وکتل. د بایډن ادارې یو استازی هم سیمې ته لیږلی دی. هغه سملاسي اقدامات چې په کار دي امریکایي وکړي هغه دا دي چې د دې شخړې په کموالي کې نقش ولري او دا خبره یقیني کړي چې دا روان تشدد بې قابو نشي. له دې روان تشدد نه مخکې ولسمشر بایډن داسې هڅې نه وې کړې چې د اسرائیل او فلسطین ترمنځ د سولې په ټپه ولاړې خبرې بیرته شروع کړي. خو اوس د امریکایي مسلمانانو او د ډیموکرات ګوند د مترقي څانګې د استازو لخوا نه له فشار سره مخامخ دی. نسیم ستانزای، امریکا غاښنا تلویزیون، واشنگټن.